ګلستان کاکو دا منصف قرار یادولو لره مې راووستو. ډېر ښه هر کله دې راشي منصف قرار صاحب په خیر راشي. دا منصف قرار صاحب راغلی زموږ مارکېټ ته مونږ یې هرکلي ته راغلي یو. الله دې وکړي چې هر کله راشي او روغ جوړ او خوشحاله وي. هرکلی درته وایي وروره په خیر راشي. افضله قرار صاحب مې دله راوستی ده. هر کله راشي قرار صاحب هر کله راشي. السلام علیکم هر کله راشي. راځي قرار صاحب څه شی راوړو؟ نن مو منصف قرار صاحب رئیسار کړی ده نو د هغې نه به خوندور شعرونه اورو. نو قرار صاحب تاسو دې ملګرو ته څه ووایئ؟ ستاسو ډیره مننه چې تاسو موږ ته دومره وخت راکو او دومره جرأت هم راکو. ستاسو زه ډېر هرکلی ویم. دې ملګرو ته به زه یو شعر ډالۍ کړم. ارشاد وې ته خبرې چې په چا باندې مین یم، ته خبرې چې په چا باندې مین یم، زه د یار وفا باندې مین یم. زبردست. او زلفې ولول په اوږو باندې دي، زلفې ولول په اوږو باندې دي، زه داسې ښکلا باندې مین یم. زبردست. شیخه یو ګناه زمانه شوې ده، شیخه یو ګناه زمانه شوې ده، شیخه یو ګناه باندې مین یم. شیخه زما مور زما جنت جنت، شیخه زما مور زما جنت جنت، شیخه د مور خندا باندې مین یم. یو ځل بیا وایه، یو ځل بیا. شیخه زما مور زما جنت جنت، شیخه د مور خندا باندې مین یم. او په تصوف ته دې توبه کړم، په تصوف ته دې توبه کړم، او زه د سواد صفا باندې مین یم. زبردست یار، زبردست. او د ولایت مقام موندې نشي، د ولایت مقام موندې نشي، فی وای فنا باندې مین یم. او رب قدرتونو نه دې زار شمه، رب قدرتونو نه دې زار شمه، ستا په مصطفی باندې مین. سبحان الله. یو ځل بیا وایه، بیا. رب قدرتونو نه دې زار شمه، ستا په مصطفی باندې مین یم. او یو شعر بل ده، دا به ګلستان ته ډالۍ، دا د ګلستان ته ډالۍ، دا د ګلستان صاحب ته ډالۍ وي. په کیمپ کې ژوند کوي، کیمپ ډاک کې ژوند کوي. په کیمپ کې ژوند کوي. دا د افغانستان او داود یې ملګری ده. دا او که د داود په سنټر چولی کې ده که نه یار، دا چې داود په سنټر چولی کې مړه بدلو ده، نو چې دا پکې ونه وي بیا چېرته دغه کوي داود صبر. دا د زما طرفه داود خان کنه ګلستان د طرفه، کنه ګلستان د طرفه، دا زما طرفه دا د ګلستان د طرفه داود خان ته ډالۍ. پښتون د پاره امن نشته په دې خپل پښتونستان کې، ارمان دی ارمان دی. نو ولې پښتانه شي پر دې جنگ کې شهیدان، ارمان دی نو ولې پښتانه شي پر دې جنگ کې شهیدان، ارمان دی ارمان. او چې مشر مې سړی وي، چې په دې وطن کې زی وي، نو ولې به مرګې وي. چې مشر مې سړی وي، چې په دې وطن کې زی وي، نو ولې به مرګې وي، نو ولې پښتانه به در په درو په جهان. ارمان دی ارمان. بېشکه. او د مور د سره ګلزي، د مور د سره ګلزي، د خور پسې ګوګلزي، ونه خدای چې پیدل زي، په تورو غرونو وړي د وطن نه مې ځوانان. ارمان دی ارمان. د مور د سره ګلزي، د خور پسې ګوګلزي، ونه خدای چې پیدل زي، په تورو غرونو اوړي د وطن نه مې ځوانان. ارمان دی ارمان. یو به اوس سپیشل مړه بسې بس دا د اتحاد او چې بس او خو بالکل جذبې کې بالکل جذبې کې کېنه ګلستان کاکا بس خو جذبې کې چې بالکل بس وشله کوه په ځان نه رایاد په ځان ده. لیوال صاحب یو شعر ویلی پیره بابا راشي. واو نظم ویلی پیره بابا راشه، غم مه کوه. دغه لیوال صاحب هغه نظم ویلی پیره بابا راشه،
جی ارشاد ال پیر بابا راشه جذبه کې وی ال پیر بابا راشه ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیه راتاوان به هم په ما شي ته خبرې لیونیه راتاوان به هم په ما شي دا د مینې تهمتونه دا کاږه وګنیتونه نه خبره به رسوا شي ال پیر بابا راشه ال پیر بابا راشه ته یو څو کلمې یاد وي دا د افضل افغان ته ډالۍ جی وی د خپل ارمان سره په اور کې د ځوانۍ ناسته وه د خپل ارمان سره په اور کې د ځوانۍ ناسته وه ژوند یې برباد کو په سره د خوشحالۍ ناسته وه زه ګونګی نوم خو اظهار ته مې خوله نه جوړېده زه ګونګی نوم خو اظهار ته مې خوله نه جوړېده یاره خپسه مې په ژوند د بېوسۍ نه او د ناوېتوب د سرې ډولۍ تنده یې ماته نه شوه د ناوېتوب د سرې ډولۍ تنده یې ماته نه شوه ټولې همزولې واده شي خو ګنجۍ ناسته او پتلوی خوار شوم خیالونه مې په ډېر رنګینو تسکین صاحب جی پتلوی خوار شوم خیالونه مې په ډېر رنګینو لکه کونتره مې د فکر په بلې ناسته وه او د ګلابي مخې د خال سره نسبت داسې و د ګلابي مخې د خال سره نسبت داسې و لکه په پاړو د ګلاب چې لولکۍ ناسته وه زبردست او وی کته مې څنګ کې وي خو ستا د جدایۍ تلوسه کته مې څنګ کې وي خو ستا د جدایۍ تلوسه زما په زخم زړه لکه مچۍ ناسته ګلستان کاکا خیل دی دا ډېر ماشاءالله او هغې د مرګ یوې چپې ته انتظار کولو هغې د مرګ یوې چپې ته انتظار کولو هغه د ژوند د خونړي دریاب په جې ناسته وه کله ذکر راغلی بر ټول غریبانات ذکر بس اوس پې چاته ډال دا زما طرفه غریبانانو له ډالۍ وي او وی نسکوره شوې مو د رزق د تبۍ په ځمکه نسکوره شوې مو د رزق د تبۍ په ځمکه دمې ته چېرته پرېښه نه یو بېوسۍ په ځمکه نسکوره شوې مو د رزق د تبۍ په ځمکه دمې ته چېرته پرېښې نه یو بېوسۍ په ځمکه د پلار د مرګ د تختې اوبه لا وچې نه وي د پلار د مرګ د تختې اوبه لا وچې نه وي نن د غرونه یو بل ته راښکي رسۍ په ځمکه زبردست ګلستان کاکا خیر لینا او د پالنګ د خوب مېرمنې ته خبرې لمه د پالنګ مېرمنې د پالنګ د خوب مېرمنې ته خبرې لمه زه چې سملمه سر ته کېږدمه څپلی په ځمکه د پالنګ د خوب مېرمنې ته خبرې لمه زه چې سملمه سر ته کېږدمه څپلی په ځمکه او د چا ظالمانو ورته ډېر په بېدردۍ وجلې چا ظالمانو ورته ډېر په بېدردۍ وجلې د یو بچي سر ته ناسته وه به یې په ځمکه چا ظالمانو ورته ډېر په بېدردۍ وجلې د یو بچي سر ته ناسته وه به یې په ځمکه بېله نتکۍ قرار سینګار داسې وي بېله نتکۍ قرار سینګار داسې وي لکه د ګل نه چې پرېوتې وي غوټۍ په ځمکه ډېر ښه شعر ده یار یو ځل بیا ووایه دا او بېله نتکۍ قرار سینګار داسې وي لکه د ګل نه چې پرېوتې وي غوټۍ په ځمکه ډېر ښه ده او وی تاله مې دومره مقام درکړلو چې زه پرېوتم چې زه پرېوتم کته مې نه پورته کولې زه به نه پرېوتم او که اوښکې سپینې وي خو ځینې اوښکې ژوند توروي ستا د لیمو نه ستا په مخ لکه رانجه پرېوتم زبردست زه پوهېدم ما نستانه بربادي غوښتله زه پوهېدم ما نستانه بربادي غوښتله زما یې نه منل په خپو کې د خپل زړه پرېوتم او ما به چې د ډېره احترامه په اوږو ګرځوه تسکین صاحب ما به چې د ډېره احترامه په اوږو ګرځوه زه ګړنګونو ته په مرسته د هغه پرېوتم د چا د مخ د انګار تپ مې ځواني وسېځله د چا د مخ د انګار تپ مې ځواني وسېځله د چا د سترګو په لمبو سکاره سکیار پرېوتم